سلام و وقت مو بخیر زموږ د نن په خبري ټولګي ته راغلاست. نن پنجشنبه د تېرې میاشتې شپږم او د سپتمبر اتمه نېټه ده. په پیل کې هم د نن ورځې د څو مهمو خبرونو ثبت کړئ. په پاکستان کې د ترهګرو د امنو پټنځایونو په لمانځه وړلو ټینګار. د ناټو عمومي منشي وایي چې د ترهګرو د پټنځایونو لمانځه وړل د امریکا د کارونو په لومړیتوب کې دی. له یوه کرایي کور څخه د کابل په هوایي ډګر بریدونه برید کوونکو دوه میاشتې مخکې یو کور کرایه کړی و او له همدې کور څخه یې په هوایي ډګر توغندي توغندې استقامت گرفت. اول راکته که زد در سر تیاره که می داو خود ایرم ایزا شد تیاره را زد. ما خود در زمین انداختو ایال خود خوکم دستن هم تیال شدم تو ما آور بی سرنوشت ببرم. هند د اجرای رئیس سفر عبدالله عبدالله د هند و افغانستان د سوداگر و ترمنز د اړیکو په پراخوالي ټینګار کړی. افغانستان هیچ وقت تهدیدی برای کشور همسایه نبوده و نخواد بود. نیمه پایلو بوده د سپین غر بازان و رسیدل. د سپین غر بازان بتوانیدل چه د افغانستان په غره لیگ سیاله یو که نیمه پایلو بوده لار پیدا کړی. او بنگلادش ته د روهینگیا د مسلمانانو د تلو بهیر دوام. به همپوره خبرونه ز مرضیه حفیظیه. د ناټو عمومي منشي وایي چې په پاکستان کې د ترهګرو د امن و پټنځایونو له منځه وړل د امریکا د نوې تګلارې د کارونو په لومړیتوب کې دی. یانس ستولتنبرګ له ترو نیوز سره په خبرو اترو کې زیاته کړه چې د ناټو ډېر غړي هیوادونه د دې پټنځایونو له شتونه اندېښمن دي. نوموړی ټینګار کوي چې په افغانستان کې د فساد پر وړاندې مبارزه باید په لوړه کچه وشي، ځکه د همدې فساد له امله کله کله له فساد سره د مبارزې لپاره پیسې نه مصرفېږي او دا پیسې د نورو جبونو ته ځي. د ناټو عمومي منشي د امریکا د نوې تګلارې له اعلان وروسته کابل ته په خپل لومړي سفر کې یو ځل بیا له افغانستان سره د ناټو پر ژمنو ټینګار وکړ. ناټو هر کال له افغان ځواکونو سره یو میلیارد ډالر مرسته کوي. موږ دا کار د دې لپاره کوو چې زموږ په باور له افغانانو سره مرسته مهمه ده، او همداراز زموږ باور دا دی چې باثبات افغانستان به زموږ هیوادونه لا امن کړي. دا داسې دلیل دی چې موږ واقعا غواړو له افغانستان سره له ترهګرۍ سره په مبارزه کې همکاري وکړو. نوموړی وایي د پاکستان په خاوره کې د ترهګرو د پټنځایونو په نښه کول د ناټو او امریکا د پروګرامونو په سر کې دی. زموږ ډېری متحدین په پاکستان کې د ترهګرو د پټنځایونو په اړه اندېښنه لري. ګاونډي باید د ترهګرو کوربتوب ونه کړي او دوی ته امن پټنځایونه ور نه کړي. له بل خوا نوموړی په افغانستان کې اداري فساد له ترهګرۍ سره د مبارزې په وړاندې لوی خنډ بولي. له فساد سره مبارزه ګټوره ده، د دې لپاره چې فساد پر امنیتي ادارو باور ته زیان رسوي. دا په دې معنا ده چې پیسې له فساد سره پر مبارزه نه لګول کیږي، بلکې شخصي جبونو ته ځي. همداراز فساد د دوامداره تمویل لپاره د ناټو او د دغه سازمان د متحدینو ارادې ته زیان رسوي. بلخوا په کابل کې د امریکا د سفارت سرپرست وایي د امریکا نوې تګلاره یوازې د امنیت په اړه نه، بلکې د سیمې د اقتصادي حکومتولۍ او ډیپلوماسۍ په اړه ده. د امریکا او افغانستان ولسمشران په سویلي او منځنۍ آسیا کې د سیمه ییزې تګلارې حیاتي ارزښت تصدیقوي. داسې تګلاره چې له ترهګرۍ سره پر مبارزه او د امنیت پر پیاوړتیا سربیره د قانون د واکمنۍ د پیاوړتیا، د فساد د له منځه وړلو او د خصوصي برخې په مشرۍ د اوږدمهاله اقتصادي ودې لپاره د زمینې برابرولو په موخه هم اغیزمنه ده. د ناټو عمومي منشي ټینګار کوي په افغانستان کې د ناټو ماموریت د دریو برخو په اړه دی. د ځانګړو ځواکونو لا زیاته روزنه، د هوایي ځواکونو د تمویلولو لوړول او د هېواد د امنیتي ځواکونو د مشرتابه د ودې لپاره روزنه پکې شامله ده. د کابل په هوایی ډګر برید کوونکو دوه میاشتې مخکې د هوایی ډګر پوځي برخې ته نږدې یو کور کرایه کړی و او له همدې کور څخه یې په هوایی ډګر باندې
توغندی توغول د سیمه اوسیدونکو وایي چې یادو ترهګرو د شپې لخوا په موټرو کې تګ راتګ کاوه او د ورځې لخوا بیا ډیر نه لیدل کېدل. ترهګر د څو ساعتونو لپاره د امنیتي ځواکونو پر وړاندې وجنګېدل تر څو د بهرنیو ځواکونو چورلکو په دې کور بم وغورځاوه. د یادو ځواکونو یو بم بیا په تېروتنې سره په یو بل کور ولګېد چې له امله یې د یوې کورنۍ شپږ غړي ټپیان شول. حمله هوایی نیروهای امریکایی در پایتخت پس از 16 سال همزمان با ورود وزیر دفاع امریکا و دبیر کل ناتو به کابل بخش‌های از میدان هوایی حامد کرزی آماج یک حمله موشکی قرار گرفت. از همین رو نیروهای داخلی و خارجی از تمامی توانشان کار گرفتند تا این حمله را زودتر مهار کنند. رویداد کمپیشینه دیروز در پایتخت با پرتاب بم از هوا بر اینجا و از پا درآمدن آخرین مهاجم مسلح و انتحاری در اینجا پایان یافت. این خانه دو ماه پیش به کرایه داده شده بوده و مهاجمان مسلح و انتحاری در همینجا بودوباش داشتند. ما امی همسایه هم در دور بر محل چندان ندیده بودیم و خلال گشت گذار هم نداشتن اینا. باشندگان محل میگویند که مهاجمان یک هواپیما را با موشک انداز نشانه گرفتند اما موشک آنان به این هواپیما نرسید. اگر طیاره را که زد طیاره نخورد مروی دیگه جنگ از یا شروع شد. در جریان درگیری مهاجمان مسلح و انتحاری این دیوار را شکافتند و به خانه بعدی در همسایگیشان که این خانه است اینجا وارد شدند و اتاقهای این خانه را هم دیده میشه که دیوارهایش از چند بخش سوراخ ساختن تا ای که نزدیکیشان با بخش نظامی میدان هوایی کمتر شود و از این سوراخهای دیوارها و تیرکشهایی که به خودشان ساختن آماج قرار دادن اونجا را که کمپهای نیروهای خارجی است. این زن که در همسایگی خانه ای که مهاجمان در آن پنهان شده بودند خانه دارد میگوید که نیروهای دولتی افزون بر صاحب این خانه شوهرش را نیز برای بازجویی با خودشان بردند. آنی ما به دیگه سرچپه شما بیدر به ناچکامی خانه کدیم بار خدا دست عددی شود. در این میان حلیمه که خانه او نیز در این حمله ویران شده است حکومت را انتقاد می کند. با دولت این می گم خدا گمش کنه. اه دیگه چیزی نمی گمشن. در کار خدا شوه. تا چی وقت ما یال رو بکشیم؟ در رویداد دیروز یک موشک دور از محل اصلی رویداد اینجا بر این خانه برخورد کرد. صاحبان این خانه میگن که اونا دیدن که این موشک از هواپیما پرتاب شده و برای خانه برخورد کرده. این همین پارچه های خونپارا رو میبینین، این توسط هلیکوپتر شلیک شده، بعد این خانه اصابت کرده که خانه همچیریم است، فعلا 6 نفر زخمی داره اینو. پرسش کلان هم است که نیروهای دولتی چطور نتانستند که انتقال جنگ افزار و این همه موشکی که اونا پرتاب کردن از این خانه بر بخشای نظامی و کمپای نیروهای خارجی در اینجا اینا را شناسایی بکنن و بفهمن که چطور به اینجا انتقال داده شده و در اینجا جابجایی بوده که تانستن ساعتها با نیروهای امنیتی در اینجا به درگیری بپردازن. هجره رئیس په کابل کې د تیرې ورځې د برید په غبرګون ویل چې د ترهګرو فعالیتونه د افغانستان د پرمختګ مخه نیولی نشي. عبدالله د افغانستان هند د سوداګرۍ او پانګونې په غونډه کې ټینګار وکړ چې افغانستان د هیڅ یو هیواد پر وړاندې ګواښ نه دی او له ګاونډیو هیوادونو هم همدا تمه لري. آخوا په کابل کې د امریکا سفارت وایي چې امریکا به د اوږد مهال لپاره د افغانستان له خلکو سره وي او د سیمې امنیت د افغانستان امنیت پورې تړلی بولي. د چهارشنبه ورځې ترهګریز برید د دې لامل شو چې هند ته د افغانستان د لوړپوړي چارواکي سفر یو ورځ وځنډېږي، خو دغه راز فعالیتونو ته یې پیغام دا ډول دی. دا تیرې ورځې ترهګریزه پیښه د هغو ننګونو له امله ده چې موږ ورسره مخ یو. همداراز دا پیښه ښیي چې کولی شي زموږ سفر د څو شیبو لپاره وځنډوي، خو زموږ مخه نشي نیولی.
واشنگتن هم یو ځل بیا د ترهګرو پر خلاف پر جدي مبارزه ټینګار کوي او د افغانانو تر څنګ د امریکا د اوږدمهاله شتون ډاډ ورکوي. امریکا خپل تګلاره په اګست میاشت کې اعلان کړه ترڅو له افغانستان سره مرسته وکړي چې لا زیات امن شي، او دا تګلاره ښایي چې افغانستان له ترهګرۍ سره په مبارزه کې د ګاونډیو او دوستانو همکارۍ ته اړتیا لري. د اجرایي رئیس بل پیغام دا دی چې د کابل او نوې ډهلي نږدې کیدل باید د هیڅ هیواد اندېښنې لامل نه شي. افغانستان هیڅ وخت تهدیدی بر یک کشور همسایه نبوده و نخواهد بود و به همین ترتیب ادامه خواهد دادیم. ما آرامی خود، رفاه خود در صلح با هم و در صلح با دیگران میبینیم. البته اینم یک خواست مشروع است که از همه همین توقع را داشته باشیم. خغلی عبدالله چې د افغانستان او هندي سوداګرۍ او پانګونې په غونډه کې د ګډون لپاره نوي ډهلي ته تللی، له ترهګرو د ملاتړ د پایلو په اړه خبرداری ورکوي او وایي ترهګر هیڅ هیواد ته خدمت کولو ته ژمن نه دي. عبدالرب رسول سیاف له حکومت غواړي چې پنځم ستون له منځه یوسي. د جهادي مشر چې د اسلامي جمعیت د پخواني مشر استاد برهان الدین رباني په یاد غونډه کې خبرې کولې، د نظام په دننه کې یې د جاسوسانو پر له منځه وړلو ټینګار وکړ. له دې سره د اسلامي جمعیت مشر تبعیزي لیدلوري د هیواد د ناتوانه کېدو لامل بولي او د اجرایه ریاست دویم مرستیال بیا له ولسمشر څخه غواړي چې د اداری په چارو کې د تبعیضي چلند تورونه په جدي توګه وڅېړي. یو شمېر پخواني او اوسني چارواکي او جهادي قمندانان د استاد برهان الدین رباني د شپږم تلین په مراسمو کې راغونډ سوي دي. پخوانی ولسمشر حامد کرزی وایي استاد رباني لومړنی مشر و چې له ګلبدین حکمتیار سره د سولې د خبرو هڅې کړې وې. په تشویق استاد ګرامي مشر وشو و پروسینا الحمدلله که کامیاب شد و اینجا رسد به کابل آمدن و تشریف دارن میجه. خدا کنه که طالبا هم به می ترتیب پروسیس را سلام بگوین، بیان به امرای مردم خود بشارن، اگه محفل بزرگ در میجه بگیریم. عبدالرب رسول سیاف و سنه نظام دی افغانانو دی جهاد پایل بولی او دی جهاد دی ارزختونو پر ساتلو تینگار کبی. ستون پنج چپا شوا. ما به ستون پنجم ضرورت نداریم، اونا در خدمت دشمن هستند. یک اتاق به چهار ستون میتونه که بپاید و قائم بپاید. حکومت باید ستون پنجم را حتما و ضرورا از بین ببره. په دغه ناسته که د اسلامي جمعیت مشر د راتلونکو ټاکنو د څرنګوالي په اړه اندېښنه څرګندوي. از نهادها و سازمانهای مربوط و دخیل میخواهیم در تامین انتخابات شفاف و قابل قبول جدی باشند و مردم افغانستان را در یک بار دیگر به یک مشکل بزرگ روبرو نکنند. ائتلاف ها و احزاب سیاسی جلسات با هم دارند، برای حفظ سلامت انتخابات تصمیم گرفتند، ما با آنها هستیم، هر چیزی را که تصمیم میگیرند. د غونډې برخوال په هیواد کې د نفاق پرونې او قوم پالنې په اړه اندېښمن دي. هر تفکری که به تبعیض و نفاق دامن بزند خائنانه و از نظر مردم افغانستان مردود است. در این اواخر یک آن چیزی درس کرد از اداره امور مبنی بر یک تبعیض سازمانی یافته. از رئیس جمهور محترم هم میخواهیم که این را تحقیق کنه، نه تنها او وعده میره که برکنار شد که نامش مخکش بود چکی بود، او یک نفر بود. د اسلامي جمعیت مشر او پخوانی ولسمشر برهان الدین رباني کله چې د سولې د عالي شورا رئیس و د 1209 هجری لمریز کال د وږي په نهمه نیټه په کور کې د یوه کس لخوا چې ځان یې د سولې پیغام راوړونکی بللی و په کور کې په ځان مرګي برید کې ووژل شو. د خبرونو دوام ته خیر اخلاست. په کابل کې د شمالي انګورو جشنواره جوړه شوه. په دې جشنواره کې د څو ډول انګورو تر څنګ کتابونه، نقاشۍ او یو شمېر لرغوني آثار هم نندارې ته وړاندې شول. د دې جشنواره موخه د خلکو یووالی بلل کېږي. د غونډې ګډونوال وایي چې د دغه ډول پروګرامونو جوړول د یو بل منلو پیغامونه رسوي.
د کابل ولایت کاریزمیر ولسوالۍ سیمه دلته ډیر هیوادوال هر کال د یوې ورځې لپاره د انګورو جشنواره جوړوي. د کابل شمالي برخو بلابل دوله انګور په د جشنواره کې نندارې ته ایښودل شوي دي. هدف از برگزاری برنامه های فرهنگی ایجاد همدلی و همپذیری تمام اقوام و ملت افغانستان است و این مجلس و محفل جشنواره امروزی ما توسط شورای اجتماعی مردم کودامن و کمیسیون برگزار کننده متشکل از شعرا و نویسنده های نقاط مختلف افغانستان است دایر شده. په همدې حال کې د دغه جشنواره یو شمیر ګډونوال وایي د دغه ډول پروګرامونو جوړول د یو بل منلو پیغامونه رسوي. استقبال امروز میبینیم خیلی بی پیشینه است، استقبالش بسیار زیاد است و مردم از همه جا اشتراک کردند. در کنار از این ما در اینجا جشنواره سخنرانی و مراسم محلی و مراسم نقاشی و این چیزای دیگر به نمایش میگذاریم و از همه خوبی چیز که ما نمایشگاه کتاب هم در اینجا داریم. داشتن همچون برنامه و باز کردن یک باب کارهای فرهنگی در حوزه شمالی جایگاه خود داره و ما تلاش داریم از این طریق هم بتانیم داشته های سرزمین شمالی را بر جهان و مردم افغانستان معرفی بکنیم. شیر ویل ننداره تا ده کتابونو ایخودل انزورگری، تاریخی اثر او سیمیز موسیقی ده جشنواره نور برخیوه. ما خواستیم که امسال در بخش فرنگیش تنوع دیگه بیاریم که ما یکی هنرمندا و بله هنرمندا ورزشکارایی که اینجا هستن و نمایشات کتابی که نویسنده داریم و به خصوص خود ما که بخش هنر نقاشی بود اما سالا اینجا نمایش گرفته میشه و به نمایش گذاشته میشه. هم در اوز کابل په کوه دامن سیمه که د انګورو حاصلات و راټولول دوام لري او ډیرای بازګران سږکال له خپلو حاصلاتو خوښ دي. د اوس لپاره به یو ځل بیا دمه وکړو. به هم د خبرونو دوام ته ښه راغلاست. په هیواد کې د زړه د درملنې لپاره اسانتیاوې زیاتې شوې دي. د زړه له نړیوالې ورځې سره سم د یوه خصوصي روغتون ډاکتران وایي چې د یو کال په اوږدو کې یې له 300 څخه تر 400 پورې د زړه عملیاتونه کړي دي. د یادولو ده چې په همدې نږدې ورځو کې د یو ماشوم د زړه عملیات په بریالیتوب سره ترسره شو. د سپتمبر 9 د زړه نړیواله ورځ ده. که څه هم په تیرو کلونو کې د زړه ناروغان د درملنې لپاره له هېواده بهر ته لیږدول کېدل، خو اوس په پلازمینه کې د دغو ناروغانو د درملنې زمینه برابره شوې ده. په دې ځای کې د زړه ډاکتران یو کس چې جدي ستونزه لري په شته امکاناتو سره یې درملنه کوي. انجیوګرافي اوس د دې وکړه، نو هغه کې تقریبا د دغه ټول د زړه درې رګونه وي، د دوه رګو کې مشکل لري. در اینجا بیشتر اطفال و همچنان مادران و همچنان افراد دیگه که سن بزرگ دارن عملیات قلبی میشن و در داخل شمار از پزشکان آمادگی گرفتن تا طفلی را که گفته میشه از قلبش 4 جا مشکل داره او را عملیات کنن. زړه چې د ژوند د دوام لپاره فعالیت لري، ډاکتران هڅه کوي د دغه ماشوم د زړه درملنه وکړي. طفل کې پیش از اینکه با سن 9 ماهگی 1 سالگی میرسه باید که دیگه مریضی قلبی پیش وجود نداشته باشه، اما بدبختانه نظر به شرایط دشوار کشور ما در بسیاری اوقات این تشخیص صورت نمیگیره. در نوای زیگیدلی ماشوم چی 800 گرم وزن لری لا وقت در میاشت مخکی زیگیدلی. دکتران وای په هیواد که در لومړی ځل لپاره د دغه راز عملیاتو په ترسره کولو بریالی شویدیم. با این میکروبی که تفلک فعلا داره و با این عدم رشد تمام سیستم ما تفلک عملیات کردیم و عملیاتش موفقانه به سر رسید. در غزوان هم دنه په هیواد که ده خطرناک و ناروغی په درمالنی خواهی چرگنده بیم. زینه بلند مبرومدیم، خیلی تکان میخورد قلب ما او مانده میشدیم، کار عجله میکردیم، بسیار زیاد تکان میکرد قلب ما. باز اینجا که عملیات کردیم الحمدلله تا فعلا خوب است. تر اوسه هم ډیری افغان ناروغان د درملنې لپاره له هېواده بهر په تیربیا، پاکستان، هند او ترکیه ته لیږدول کیږي. به همدمکه او تر دمې وروسته خبرونو ته دوام ورکوو.
هم کراغل است. در ایران لبند خونود خواه 215 افغان بندیان افغانستان تواز پارل شول. یاد شمیر کسان چه در نیشه ای توکو در قاچاق و جنایی جرمون و پتور بندیان دی در اسلام کرال پولیت خواه در هرات بند خونوی تولیک دول شول. په بندیانو که یوه میرمن هم شامل ده. دغه بندیان په دوو ډلو کې د چهارشنبې او پنجشنبې په ورځو د افغانستان او ایران د ګډ پلاوي لخوا د اسلام کلا په پوله کې د هرات د زندان مسؤلینو ته وسپارل شول. په دوو بندیانو کې دوه میرمنې او څلور نارینه شامل دي چې د ایران محکمو لخوا په بېلابېلو جرمونو محکوم شوي دي. تعداد زندانیان بیشتر از 4500 نفر بودند که در اثر همی تلاش هایی که تای دو سه سال در رابطه به این موافقت نامه بودند، یک تعداد از اونا که حاضر نشدند چون فامیل هایشون اونجا بود مشکلات داشتند، بنا به مو مشکلات اونا نامدند. دغه موافقه لمخې څو ایرانی بندیان چې د افغانستان په زندانونو کې وو ایران ته سپارل شوي دي. له بل خو د هرات والی ویاند وایي د دوو بندیانو دوسیې به د هیواد قوانینو له مخې وڅېړل شي. دوسیه های تمام محابسینی که اینا به افغانستان انتقال داده میشن مطابق قوانین و فرامین افغانستان مورد بازنگری قرار داده میشه و در این زمان از مزایای فرامین و در روشنای قانون اینا بهره‌مند میشن و مطابق قوانین افغانستان دوسیه از اینا بازبینی میشه. دهراد مدافع وکیلان ټولین مسولین افغانستان ته د دوه بندیانو سپارل او د هیواد قوانینو پر بنسټ د هغوی د دوسیو څېړل د دوی په ګټه بولي. اکثریت محبوسین که از ایران انتقال میشن به افغانستان متهمین قاچاق مواد مخدر هستند که مجازات مواد مخدر نسبت به افغانستان به ایران دو چند و سه چند بالاتر است. به گونه مثال قاچاق مواد مخدر در ایران مجازات حد اکثرش به حبس ابد و حبس و اعدام محکوم میشن، اما در افغانستان ما نه حبس ابد به جرایم داریم و نه اعدام داریم. داش پیغام پړاو ده چې د افغانستان او ایران ترمنځ د موافقې لمخې افغان او ایرانی بندیان تبادله کیږي. په مزار شریف ښار کې د هنر او لاسي صنایعو یو درې ورځینی نندارتون جوړ شو. د دې نندارتون جوړونکي وایي چې نږدې 200 هنري آثار او لاسي صنایع نندارې ته وړاندې شول. د دې نندارتون موخه د ځوانانو تشویقول دي. په دغه نندارتون کې 155 د رسامۍ او انځورګرۍ او 40 د عکاسۍ آثار نندارې ته ایښودل شوي چې هڅه شوې د ټولنې نیمګړتیاوې او ښکلاوې پکې انځور شي. تقریبا 40 دانه از عکاسای ما که از تاثیرشان جمعوری شده تا که به دیدار بانیم به دوبده این نمایشگاه بانیم. در دغه نندارتون په بله برخه کې د میرمنو لاسي صنایع هم نندارې ته ایښودل شوي دي. د نندارتون جوړوونکي له ځوانو انځورګرو او عکاسانو سره چې آثار یې په دې نندارتون کې ایښودل شوي ژمنه کوي چې د دوی د هنر د ودې لپاره به ورسره مرسته وکړي. وعده هایی در این نمایشگاه داده شد که به هنرمندانی که نیاز به حمایت دارن، هنرمندایی که کار میکنن تقدیر شود. خانم های مختلف در این نمایشگاه اشتراک کردن و آثار مختلف در بخش های مختلف بافندگی، دوزندگی و کار دست خودشان است و صنایع دستی وطن است امروز به نمایش گذاشتن. لندن در تونه دیره لیدون که در غرص پروگرامون استاینه کبین. این نمایشگاه فرصت خوبی برای انگیزه دادن برای جوانان هم و خصوص بانوان است که بتانیم کارکردهای بانوان را به نمایش بگذاریم. کسانی که برگزار کردن همچون نمایشگاه را اونا به هنر ارج نیادن، اونا هنرمندان را تشویق کردن، ما باید سپاسگزار همچون اشخاص باشیم. ده هنری اثار و برابرون که وی کتریم لطرگوشی دلازیت هنری اثار و دی برابرولو حدسی بمکریم. زمو خبرونه پل مرکی پای تورسیدر. او درنو لیدونکو په ټلو نیوز کې هم دوام ورکوو. د هیواد په سویل ختیځو ولایتونو کې د پخوا په پرتله حقانی ډله کمزوره شوې ده. په سویل ختیځ زون کې د 203 تندر قلو اردو قمندان د دې مطلب په څرګندولو سره وایي چې د دوی د کشفي و استخباراتي معلوماتو له مخې په یاد زون کې د حقانی ډلې بریدونه شند شوي دي. دوی زیاتوي چې له یوې اونۍ راهیسې د افغان امنیتي ځواکونو په عملیاتو کې 130 تنه وسلوال وژل شوي دي. په ورته وخت کې د پکتیا ولایت اوسیدونکي د امنیت د ټینګښت په موخه د دې ولایت په مرکز او ولسوالیو کې د چانیزو عملیاتو غوښتنه کوي. د هیواد په سویل ختیځ زون کې د 203 تندر قول اردو قمندان تورن جنرال شورګل د تیرې یوې اونۍ په موده کې د افغان امنیتي ځواکونو په عملیاتو کې د 130 تنو وسلوالو د وشل کېدو خبر ورکوي.
راپورایی که داریم 130 نفر دشمن کشته و زخمی شده و در میدان معارکه شکست قوی خوردن و حتی سلاح و وسایلشان هم از بین رفته، دو نفرشان به دست نیروهای امنیتی اسیر شدند. تورن جنرال شورګل زیاتوی د هیواد په سویل ختیځ زون کې وسلوالې ډلې په ځانګړي ډول حقانی شبکه ضعیفه شوې ده او د یادې شبکې د بریدونو مخه ډب شوې ده. فعلا به او طاقت و قوت خود نیستن، ضعیف شدن و بسیار تلفات برش وارد شده، سلاح و وسایلشان اکثریت تخریب شده، او توانمندی را نداره که فعلا در مقابل نیروهای امنیتی یا بجنگه. د پکتیا ولایت یو شمېر اوسېدونکي له امنیتي ارګانونو غوښتنه کوي د مرکز ګردیز او د یاد ولایت اړوند ولسوالیو کې د وسلوالو پر خلاف چانیز عملیات ترسره کړي. ټنډي پټان د شارینو یاریوب ولسوالۍ ده، د هغوی امنیت بیخي په لویو لارو کې خراب دی، داسې وخت نامخ امنیتي ستونزې ډېرې وي. دوی باید سمه استفاده ترې وشي او په هغو سیمو کې چې لا هم مخالفین موجود دي چانیز عملیات وشي. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې د افغان ولسمشر غني پکتیا ته د امنیتي ستونزو د حل په موخه راغلی وه او امنیتي ارګانونو ته یې سپارښتنه وکړه چې د وسلوالو د ځپلو لپاره جدي ګامونه پورته کړي. عبدالحق عمری، طلوع نیوز. د میدان وردګ ولایت د ولایتي شورا مشر د دې ولایت د امنیه قمندان هغه تورونه چې ګواکې دی له طالبانو سره لاس لري بی‌بنسټه بولی او د دې ولایت د امنیت په ټینګښت کې امنیه قمندان کمزوری بولی. اخوا د میدان وردګ او د ولایتي شورا یو شمېر غړي وایي چې د امنیه قمندان ځینې عملیاتونه خیالي دي او یاد قمندان د دولت د وسلوالو مخالفینو د تلفاتو په راپور ورکولو کې هم مبالغه کوي، خو د میدان وردګ او د امنیه قمندانۍ بیا دا ادعاوی ردوي. له طالبانو ملاتړ د پرمختګونو پر وړاندې خنډونه او د قانون خلاف کارونه، له هغې جملې د یوه هندي انجینر تښتول هغه تورونه دي چې د وردګو امنیه قمندان یې د دغه ولایت د ولایتي شورا پر رئیس لګوي. انسان است که با پولیس به صدد رای پولیس است، با دشمن همیشه همکار است، حتی مهمات میخره به دشمن میته و وسایط میخره به دشمن میته. خود د سرګندونې د وردګو ولایتي شورا رئیس له غبرګون سره مخ شوې دي. په کابل کې د خبري غونډې پر مهال یې دغه تورونه بې بنسټه وبلل او د وردګو ولایت امنیه قمندان یې په فساد تورن کړ. جلس په لار باندې بیزونه جوړیږي، د بیزو جوړول د چا په واسطه باندې وشول؟ هغه د پایدامې د ریاست په واسطه باندې وشول او د هغو پیسې 9.6 میلیونه پیسې ته خپل جیب ته انتقال کړي دي. له دې مخکې هم یو شمېر سیمه ییزو چارواکو پر یو بل دغه ډول تورونه لګولي، خو د وردګو په شان ولایت کې د امنیت ټینګښت لپاره د دغو مسلو څېړل یوه جدي اړتیا بلل کیږي. په اکثرو راپورونو کې د میدان وردګو ولایت نامنۍ خبرونه خپور شوي دي. موږ تاییدوو سره چې په میدان وردګو ولایت کې سره د امنیتي تهدیدات شته ده. برخورد ناسالم و غیر مسئولانه از جانب قمندانی امنیه با پرسنل و نیروهای امنیتی پلیس، به ویژه عدم توزیع سهمیه لوجستیکی و تجهیزات مورد نیاز به ولسوالی های مربوطه. د میدان وردګ ولایتي شورا یو شمېر غړي وایي په دغه ولایت کې ناامني ورځ تر بلې زیاتیږي. وردګ ولایت پلازمینې ته څیرمه ولایت دی، خو د هیواد تر ټولو ناامنه ولایت بلل کیږي. د هیواد لوی څارنوالۍ خبرداری ورکوي تر هغه چې په لویدیځ کې د افغانستان د نشه یي توکو لپاره بازار شتون ولري، هیوادوال به له دې پدیدې څخه لاس وانخلي. محمد فرید حمیدي چې په کابل کې له نشه یي توکو سره د مبارزې لپاره د عدلي او قضایي مرکز د 12مې کلیزې په غونډه کې خبرې کولې، زیاته کړه چې نړیواله ټولنه باید د کوکنارو د کر د له منځه وړلو لپاره له هغو نړیوالو مافیاو سره مبارزه وکړي چې نشه یي توکي د نړۍ په ځانګړې توګه اروپایي بازارونو ترسوي. دلته کابل کې د نشه یي توکو پر ضد د مبارزې عدلي او قضایي مرکز د جوړېدو د 12مې کلیزې د نمانځنې په مناسبت غونډه جوړه شوې ده. د دغه مرکز رئیس وایي تر دې دمه د نشه یي توکو پر ضد د مبارزې پولیسو د 450 میلیونه ډالرو په ارزښت نشه یي توکي او وسایل له قاچاقوړونکو نیولي. قاچاق برای مواد مخدر است که خودش نشاندهنده ازیست که اینا با تلاش شبانه روزی خود توانستن مجرمینه که کارهای غیر قانونی و دمورزه به مواد مخدر اینا سر کار داشتن فعلا به محابس و سر میبرند. تا
تقسیم ظاهری وظایف بین ارگان عدلی و قضایی بنابر مشکلات و نابسامانی های چند دهه اخیر چنان تصور نادرست را در اذهان برخی ایجاد نموده که گویا هر کدام از ارگان های عدلی و قضایی وظیفه مجزا و علیحدہ داشته و همکاری میان آنها را مداخله در ساحه وظایف یکدیگر تلقی می‌نموده، در حالی که واقعیت امر چنین نیست. په همدې حال کې لویه سرند والی وای نشایتو کې د افغانستان لپاره نه بلکې د نړۍ لپاره لویه ستونزه ده، چې له ترهګرۍ ناامنۍ او بېوزلۍ سره تړاو لري. تا زمانی که کشورهای دیگه هم مسئولیت خود را برای کنترل و محدود ساختن تقاضا بر مواد مخدر در داخل کشورهای خود ایجاد نکنند، این مشکل دوامدار است، چون تقاضا وجود داره، چون در اونجا مارکت برش وجود داره و بیشترین پولا در این مارکت سرازیر میشه، افراد، گروه ها، سازمان ها، مفسدین در سراسر از این کشورها از این تجارت نامیمون و از این تجارت سیاه استفاده میکنند. بلخوا لویه سرند والی وای د هیواد پر پولو کې داسې پرمختللې ماشینونه نه دي لګول شوي چې کیمیاوي موادو مخنیوي کې ترې ګټه واخیستل شي. دولت افغانستان باید در بنادر و در اون نقاطی که اموال و اشیا داخل افغانستان میشه وسایل و تجهیزات دقیق و پیشرفته را در اختیار خود داشته باشند تا در بنادر افغانستان مورد شناسایی قرار بگیرند. هنوز در این رابطه ما از کمبود تکنولوژی و از کمبود ظرفیتایی که در بنادر بتانه ما را به این امر و به این هدف برسانه ما در این رابطه مشکل داریم. برای برخوردار باشند نهایت ضروری و الزامی می باشد که در راستای فائق آمدن بر این چالش های ناشی از جرایم مواد مخدر صرفا مکلفیت های قانونی بسنده و کافی نمی باشد. په همدې حال کې د مشرانو جرګې یو غړی وای د افغانستان لپاره نشئی توکي د ترهګرۍ او فساد په ډول ګواښونکي دي. یکی از دلایل و عوامل همسانی چالش مواد مخدر با تروریسم و فساد بر رابطه در هم تنیده این سه پدیده شوم برمیگردد. تروریسم، فساد و مواد مخدر سه پدیده مرتبط و در هم تنیده هستند که افغانستان را در تمام عرصه های حیات سیاسی، اجتماعی، اقتصادی، فرهنگی و مدنی تهدید میکنند. افغانستان لا هم د نړۍ د نشئی توکو ستر تولیدونکی هیواد دی. د ملګرو ملتونو لومړنۍ پلټنې په ډاګه کوي چې د افغانستان په ناامنه سیمو کې کوکنار کښت شوی دی، نو ښایي سږ کال د نشئی توکو تولید هم زیات شي. په پاکستان کې تر اوسه هم افغان کډوال ځورول کیږي. له پاکستان یو شمیر ستانشوي کډوال وایي چې افغان کډوال د پاکستان د پولیسو لخوا په بیلابیلو پلمو سره ځورول کیږي. د دوی په خبره په ځینو مواردو کې د پاکستان پولیس له دوی څخه پیسې هم اخلي. له دې سره د ولسي جرګې یو شمیر غړي له حکومته غواړي چې په پاکستان کې د افغان سوداګرو ستونزو ته دې له ډیپلوماتیکو لارو رسیدګي وشي. دا پر تورخم پاکستان هیواته تګ راتګ کوونکي افغانان دي. په پاکستان کې د پولیسو له ځورونې، شکنجه کولو او همداراز په ناقانونه توګه ترې د پاکستاني پولیسو له لوري پیسې اخیستلو په اړه نیوکې کوي. تازه بیا د کرښې هغې غاړې افغانان د پاکستاني ملیشو له لوري سخت ځورول کیږي او د تګ راتګ پر مهال ساعتونه ساعتونه انتظار کوي. پلونه مریضان تللی دي اوس په دا دستي ساعت کې ما ولیده د حد نه وتلې زیاتی ورڅه کیږي. وروره قطار نه بې قطاره شي لرګي لاس کوي. وروره وایي ټکول هر څه د باد نه وتلې. زما د عوام ته دغه دغه دی چې ستاسې پله غواړی چې څه شته ځی څه مو دغه هم دی. لس ورځې هم در باندې تېرې که پیسې دې ورکړې یو لس پنځلس زره کلدارې هم وکیل دې پیدا کړه. خوشکۍ دې کړي څوک دې نه را خوشکۍ د پوښتنې دې څوک نه وي نه دا پر شته دی چې دا پاسپورټ دی ښه دی یا بد دی. دا درته نه وچېره دا پاسپورټ د ستا قانوني دی. نیوکه دا ده چې پاکستانی حکومت په وار وار ژمنه کړې چې په هیواد کې به د پولیسو له لوري د افغان کډوالو ځورونې مخه نیسي، خو دې ژمنې ته ژمن نه دي پاتې شوي. د کته نه که راځي او که د بره نه ځي تاسو خپل یني دغسې زنانو ته ماشومانو ته بوډاګانو ته تکلیف دی، انتظار دی او بېجابي غوندې ده، تکلیف دی. نو موږ غواړو د دواړو ملکونو نه چې د عوامو ته لږ سهولت میلاو شي په هر خیل چې وي. لکه ولیسی جرګه له مرکزي حکومت غواړي چې دا ځل دې د افغانانو د ځورونې مسله له پاکستان سره په جدیت مطرح کړي.
پاکستان او د افغانستان په دغه سرحد کې ډیر زیات بیروبار دی. نو د دغه بیروبار د پاره زموږ په دوه ملکونو آزاده چې د خپل تای مراحل ډیر ساده کی او خلاصې کی چې وکول شغه مسافرین چې دلته دی هغه په خپل هغه کم مشکلات چې لري هغه ته رسیدګي وشي. تیر او سکال د پاکستانی پولیسو د زبرونې له کابله سلګونه زره کورنۍ بیرته خپل هیواد ته راکډه شوي، خو لا هم سلګونه زره په هیواد کې پاتې دي چې افغان حکومت تمه لري سکال به هم ډیرې کورنۍ هیواد ته راستانه شي. په کندوز ولایت کې پوځي چارواکي وایي چې په دې ولایت کې د طالبانو اصلي مرکزونه د ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې له منځه تللي دي. د دوی په خبره په دې عملیاتو کې د طالبانو لسګونه قومندانان هم وژل شوي دي. په کندوز ولایت کې یو شمېر پوځیان وایي چې امنیتي ځواکونه اوس له دفاعي حالت وتلي دي او طالبانو هم د ډله ییزو بریدونو توان له لاسه ورکړی دی. په کندوز ولایت کې د طالبانو د کمزوري کولو په هکله د امنیتي چارواکو نوي ادعاوې په داسې حال کې چې د کندوز ولایت په ځینو ولسوالیو او د کندوز ښار په ځینو برخو کې طالبان حضور لري، خو د دې ولایت امنیتي چارواکي وایي چې د طالبانو ډیر اصلي پوستې او پټنځایونه یې له منځه وړي دي. در ولایت کندوز د ولسوالي چار دره، هختاش، امام صاحب، در مجموع حلیاباد معاملات خاص انجام دادیم و بسیار دستاورد بسیار بزرگ کم داشتیم که دهی مدت زمان تعداد زیادی از مخالفین کشته شده است و تعدادش هم از سنه مارب خارج شده است که ما میتونیم که شاید ولسوالی چاردره باشیم و یکی دو روز پیشتر شاید حملات هختاش باشیم. د قندز ولایت د پولیسو قمندان وایي د دې ولایت په وروستیو عملیاتو کې د طالبانو زیات شمیر قمندانان وژلي او د دوی جنگی ماشینونه له کاره پرزول شوي دي. بعد از اینکه اصلاحات آمد سه تیزارات مرغوبی خواتای مبالا را از طرف یه مماهنگی فعالیت طرز فعالیت از حالت دفاعی به حالت تعرضی تبدیل شد که ما شاید دستاوردا بودیم. دیگر با راهبرد جدیدی هم که اعلان شده طبیعتا طبعا از نیروی امنیتی افغان حمایت درست صورت میگیره، هم از هوایی یا خودش تاثیرات مثبت داره. پوزیان وای په قندوز کې دوی له دفاعي حالت څخه وتلي او طالبان نور د دې توان نه لري چې پر دغه ولایت ډله ییز بریدونه وکړي. ما از حالت دفاعي به صورت قطعي برآمدیم، همیال ما در تحرک هستیم در تمام استقامتها. به شما معلوم است، به ملت و مردم افغانستان هم معلوم است. تغییرات مثبت آمده، آل دشمن روحیه نداره که جنگی روبرو یا جنگ جبهه‌ای بکنه، یکم انتحار، یکم ترور، یکم چیزا را میکنه. فعلا وضعیت نرمال است، وضعیت نسبتا خوب شده رئیس. دشمن تحرکاتش گم شده، حمله تهاجمی که سابق داشت حالی کده نمیتونه. دیگه دشمن حالی حاضر از عملات تهاجمی او از او گپاخ بدر شده. در قندوز ولایت امنیتی چارواکی وایی ډیر ژر به د قندوز په ښار او ولسوالیو کې د طالبانو پر وړاندې ځمکني عملیات پیل کړي. د بدخشان ولایت د کشم ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکو اعتراض وکړ او د بدخشان کابل لویه لارې وتړله. د معترضین غواړي چې د دې ولسوالۍ امنیه قمندان او جنایي مدیر دې له دندو یې لرې کړای شي. د معترضین همدارا زیاتوي چې یاد کسان په قانون ماتونو په ځانګړي توګه د نشه یي توکو په قاچاق کې لاس لري، خو د بدخشان امنیه قمندان وایي چې د دې اعتراضونو سازمان ورکوونکي خپله قاچاق وړونکي دي. په کشم ولسوالۍ کې له دوو ورځو راهیسې لاریونونه روان دي. اعتراض کوونکي ادعا لري چې د دې ولسوالۍ د امنیه قماندان او جنایي مدیر له قانون ماتونو او زور ویلو تر پوزې راغلي دي. مردم با دولت همکار است، هر دوی از یک دو جنایتکار است. گلاغا فعلا موترش بل فعل موترش د مواد مخدر بدخشان استاد است. دو آدمی که شخصا در مجموع ملت کشم میشناسه، بدخشان در مجموع میشناسه، یک مدیر جنایی کشم به نام گل آقا و همچنان فرمانده امنی کشم به نام منورشای محمدی، این دو آدم جنایتشان از حد بیشتر شده. لابل خویش میر موتر چلون که چی لاد بو رد رئیس ده کشم فایز آباد دلار ده پرانستلو پتما دیوایی لادی رستون سر مخامخ دیم. از کار، از غریبی، از برادر تمامی حساب کتاب ماندیم. مریض هستیم، چشم عملیات که دیگه پیش دکتر میرم راه نیست برم. ده کشم ولسوالی امنی قماندان ادا کوي اعتراض کوون که لداس قاچاق کوونکو سره لاس لري چې له څو میاشتې راهیسې د پولیسو تر تعقیب لاندې دي. این قاچاق برای شناخته شده کشم هستن که عام مردم کشم ایره میدانند و عبدالرحمن نام میخواست این
علم آقا را از چنگال پلیس فرار بوده و خودش از چنگال پلیس فرار بکنه، با چیک پوینت های پلیس برخورد میکنه که ایجا وقتی که توقف میتیم که آدم افراد مسلح غیر مسئولی که در دنبالش بوده از او استفاده کرده و این آشوبی را در جامعه خلق کردن. در ایجا مردم های خوب هم در قطاری مردم ها هست و مردم های آواش و ارازیل هم در ایجا جمع هستند. یک گروه قاچاقبرای ایجا جمع هستند به نام عبدالرحمن سردسته ایناست و اینا خودشان ناقض حقوق شهروند هستند و در این حال افراد مسلح غیر مسئول هستند و در عین زمان متهم به قاچاق مواد مخدر هستند. افراد و اشخاصی که تحت نهادهای عدلی و قضایی تحت کشف ما هستند اینا در اینجا مسلح هستند. ما به خواسته های مشروع و خواسته های معقول مردم کشم همیشه لبیک گفتیم و لبیک میگیم، خواسته هاشون را بررسی میکنیم و اجرات میکنیم. لابل خود بدخشان ولایت کشمیری اوسیدون که خبرداری ورکوي که حکومت دغه اختلافات پای ته ونه رسوي، مخالف وسلوال به په کشم کې له تاوتریخوالي ګټه پورته کړي. کورنۍ خبرونه مو هم دومره ول، بهرني خبرونه هم تر لږ ځنډ وروسته. تا هم بهرني خبرونه. بنگلادش ته د روهینګیا د مسلمانانو د پناه اخیستو بهیر روان دی، سره له دې چې ملګري ملتونه وایي په دې وروستیو ورځو کې د پناه اخیستونکو شمیر کم شوی دی، خو بنگلادیشي چارواکي بیا وایي چې تر اوسه هم زرګونه کسان په تمه دي څو د هیواد ته ننوځي. له دې سره د ترکیې د لومړي وزیر مرستیال په بنګلادیش کې د روهینګیا له بېځایه شوو کسانو سره وکتل. روهنګیایي مسلمانان لا هم په خپلو کورونو کې آرام نه دي. هر ورځ سلګونه کسان د زیاتو ګواښونو په منلو سره بنګلادیش ته ځانونه رسوي تر څو له تاوتریخوالي په امن شي. ملګري ملتونه وایي په دې وروستیو کې د کډوالو شمیر کم شوی دی، خو راتلونکی روښانه نه دی. کډوالو راتګ شمیر لږ شوی دی، که څه هم د بنګلادیش دولتي سازمانونو راپور ورکړی دی چې لا هم په میانمار کې د بېځایه شوو شمیر زیات دی او غواړي بنګلادیش ته ولاړ شي، نو له همدې امله وړاندوینه نشم کولی. د ملګرو ملتونو دغه چارواکی وایي چې روهنګیایي کډوال له سترو ننګونو سره مخ دي. د روغتیایي خدمتونو کموالي له امله دا اندېښنه شته ده که دغه کډوال په ناروغۍ اخته شي څه ناورین به رامنځته کړي. دغه راز د ترکیې د لومړي وزیر مرستیال د روهنګیایي کډوالو لایو کم څخه لیدنه وکړه. تاسو ټول نړیوال هیوادونه لطفا خپلې سترګې او غوږونه بند کړئ، دغه ځای د ناورین شاهد دی. خلک هیله لري، باید له دې حالاتو سره مبارزه وشي او دغو خلکو ته یې حق ورکړو. په دې وروستۍ یوه میاشت کې شاوخوا 430,000 روهنګیایي مسلمانان له خپلو کورونو بېځایه شوي دي، خو تر اوسه دغو کډوالو ته لږ مرستې رسېدلې دي. دا هم تو اقتصادی خبرونه. سیمه ایز جامع په دې وروستیو څو کلونو کې د هیوادوالو د پاملرنې لامل شوی دی. حامده صافی یوه له هغو ښځینه سوداګرو څخه ده چې پرته یې د چا له ملاتړ څخه د هیواد د ملي جامو په ګنډلو سره پانګونه کړې ده او توانېدلې چې ښه پرمختګ هم ولري. نوموړی د افغاني جامو د ګنډلو موخه د هیواد د فرهنګ پیژندل بولي او په نږدې راتلونکي کې موخه لري چې خپل کارونه یې پراخ کړي. په نویو تازه تر حسره افغاني لاسي ګنډ په وروستیو کلونو کې ښه وده کړې او ډیری میرمنو په دې برخه کې پانګونه کړې ده. په دې برخه کې کوچنۍ او منځنۍ پانګې هم د هیواد پر اقتصاد ښه اغیز درلود. حامده صافی یوه افغانه سوداګره ده چې په لږ شخصي پانګه یې دلته د افغاني لاسي ګنډ د جوړولو مرکز جوړ کړی دی. اغلې صافی وایي چې هڅه کوي په تازه تر حسره پیرودونکي زیات او د هیوادوالو پام افغاني ګنډ ته جلب کړي تر څو د بهرنیو کالیو مخه ونیول شي. وزینه کم آمدیم و خواستیم که متفاوتر بیایم کار کنیم، شروع کنیم به بخش لباس. یعنی بیشتر بود از این لباس ها بود، ولی ما کوشش کردیم بیشتر تفاوت داشته باشه کار ما از نگاه کیفیتش، از نگاه دیزاین. کوچنی او منځنی پانګې د هیواد اقتصاد کې مهم رول لري او ترڅنګ کارموندنه کې هم له خلکو سره مرسته کوي. هلال نومای هغه کس دی چې د حامدې صافی د افغاني لاسي ګنډ جوړولو مرکز کې
لشپگو میاشتو رحیس کار کوي. دایوی اوز ده هر دول افغانی گن جوڑولو لکار سخه خواخته. تقریبا 5-6 ماه میشه اینجا کار میکنم. دیگه چیزای افغانی میدوزیم ما. گندای افغانی، چیزای وطنی برای سرپتلونی، چیزای دستوزی کار میکنیم. زیاد مفید شده بر ما کار. چرا که از بیکاری آدم رنج میبرد اگر اینجا کار میکنیم، روزمره میایم کار میکنیم. د اقتصاد پوهانو په خبره هیواد کې پانګونې کموالي ته په کتو سره اړتیا ده چې حکومت د کوچنیو او منځنیو تشبثاتو ملاتړ وکړي. د کابل ښاروالي به سږ کال د تېر کال په پرتله لږ تر لږه تر 600 میلیون افغانیو پورې زیات عواید ټولې کړي. د کابل ښاروالي سرپرست په تېرو 14 میاشتو کې د دې ادارې د کرنو په اړه راپور وړاندې کړه. وایي چې په دې موده کې د کابل ښار لپاره 10 کلنه تګلاره او د دې ښار د لیګ د رالیګ ماستر پلان چمتو شوی دی. د نوموړي په وینا په کابل ښاروالۍ کې اداري فساد له 90 سلنې څخه 8 سلنې ته راښکته شوی دی. د کابل ښاروالۍ سرپرست پر نوموړې ادارې د خلکو د څه دپاسه 30 سلنه باور د بیرته ترلاسه کولو خبره کوي. هغه وایي اوس د ادارې د کارکوونکو معاشونه د بانکونو له لارې ورکول کیږي او د کابل ښاروالۍ په ټولو برخو کې اداري چارې ساده او اسانه شوي دي. د کابل ښاروالۍ سرپرست زیاتوي 144 کیلومتره سړک او 25 کیلومتره ویالې جوړه شوي او د 5 پارکونو 500 تمځایونو او 300 کیلومتره سړک د جوړولو کار روان دی. متروباس در مسیر سرای شمالی و مسیر کوتی سنگی، یعنی دیوانان کوتی سنگی، دیمزنگ و مسیر کارتیناو، سرک کارتیناو تا ختم 1397 آماده خواهد شد. د دغه پخوانۍ ودانۍ او د کابل د خوندي سیمو د ویجاړېدو مخنیوی د شیرپور پروژې له 2 شپېته پوره وړو د 5 میلیون ډالرو ترلاسه کول او له یو شمېر زورواکو سره مبارزه هغه نور موریدونه دي چې کابل ښاروالۍ یې په عملي کولو کې نه ده بریالی شوي. بعضې ساختمانهای خود سره حتی تخریب کردیم، ولی متاسفانه نظر به مشکلات حقوقی و مشکلات که در قسمت رده پایین پلیس بود همکاری های منظم نبود، برنامه ما تطبیق نشد و تغییراتی که در رهبری پلیس آمده یک تغییر بزرگ در این قسمت آورده. یو شمیر کابل ښاریان د دغې ادارې د کړنو په اړه بیلابیل نظرونه لري. ښاروالان خپل وس کوم هغه چې دې ته ورکړی کار یې کړی. موږ مشکل په دې ښار کې چې زه وینم د سیستم د مافیا د زورمندانو دی چې بس سرک یادوی نه پرېږدي. از کارشان راضی هستیم، مگر اینکه کارایشان داخل زمستان در شروع زمستان شروع میشه یک تعداد مردم دچار بسیار مشکلات میشه. من شخصا خودم 1% هم راضی نیستم. به حدی که در این شهر به حد اندازه بیقدر بی‌نظمی. از شهرداری رضایت داریم، مردم ها به ادراک کلش کار میکنن و از کارشان خوش هستیم. د لارو تړل کېدل د پلازمینې د اوسیدونکو یوه بله ستونزه ده. د کابل ښاروالۍ سرپرست وایي واټونه پراخ دي او کابل ښاروالۍ ته د ترافیکو د مدیریت په لیږدولو سره به د ګڼې ګوڼې 80 سلنه ستونزې هوارې شي. هم ورسیږي د لوبو خبرونو ته. د سپین غر بازانو لوبډلې په یوه ګول سره عقابانو هندوکش لوبډلې ته ماته ورکړه او د افغانستان د غوره لیګ سیالیو د شپږم پړاو نیمه پای لوبې ته یې لار پیدا کړه. شپږم پړاو نیمه پای لوبې ته یې لار پیدا کړه. شاهین آسمایی د میوند اتلان، سیمرغ البرز او د سپین غر بازان د دغو سیالیو په نیمه پای لوبو کې سره سیالي کوي. ازاد برتر این دیدار و د سپین غر ټیم عقبان هندوکش ته 1-0 ماتې ورکړه او د افغانستان غوره لیګ سیالۍ نیمه پای لوبو ته لار پیدا کړه. په سر کې لوبه دواړو ټیمونو مساوي پیل کړه چې لومړۍ نیمایي له ګول وهلو پرته پای ته ورسېده. امروز خو آمادگی بیشتر گرفتیم، چیزی که ترینرها با ما کدام سیستم گفته بودم سیستم ما کار کردیم. تقریبا 2 هفته زحمت کشیدیم و تمرینات سخت پیش بردیم و کلگی متحد شدیم بازی کنیم. دویم نیمایی سپین غر بازانو ښه پیل کړه او د لوبې 50مه دقه کې د 19 نمبر لوبغاړي شاداب شاه په مرسته ګول ووهه او پایله هم 1-0 شوه. دغه راز سبا ته د اباسین څپې او طوفان حریرود لا یو بل سره لوبه کوي.
په کابل کې د مویتای سیالۍ د سولې د جام په نوم پای ته ورسېدې. د دغو سیالیو د ترسره کولو موخه په پلازمینه کې د نویو استعدادونو وده او په ګوته کول بلل شوي دي. دا لوبې په 150، 450 او 50 کیلوګرامه وزنونو کې د مویتای په کلب کې ترسره شوې. د هیواد د مویتای فدراسیون مسؤولان وایي د دغو ورزش د تخنیکي وړتیاوو د زیاتولو لپاره به دا سیالۍ په اونۍ کې یو ځل په بېلابېلو وزنونو کې ترسره شي. له دې سره مو خبرونه هم په همدې ځای پای ته رسېدل. له مرزیه مننه. تمام کړئ.